د سیراغلم با تر ورچی غلی ور دننه شو حجرې ته کله نو کوم طالب چې خپل کتاب کو د سیراغ رڼا ته په پټه خوله یې دی راوګرځاوه پام وځان ته بې څه ویلو ور څرګند شو د دې نیتاغته شوه ور معلومه چې کوي دا د څه ست اغته دستیه ګوته د څراغ لمبې ته ونیوله چې دغه ګوته د لمبې له تاوه وسوځېده نو یې په زغر د ترې رالرې کړه او ویې ویل چې د څراغ د لمبې زور هم د زغملو نه دی د دې دنیا دغه لږ اور هم د زغملو نه دی نو که ګناه کوو دوزخ ته به ټینګېږو څنګه دارنګه دغه ملاقات پر نیمایي پاته شو خو د زړه زور قرار ته بیا هم هغه پرې نه ښوده د څه مودې له تېرېدلو وروسته بیا یوه شپه غلي حجرې ته ور دننه شوله دا یوه شپه مګر دا ځل پر ځای د دې چې و طالب ته تم شي سیخ د څراغ خواته ور تېره شوه او ویې واژه نور نو د پېښې راوي وایي چې د وره له چاکه و ده ته دا نه ښکارېده دننه څه روان شول په دغه توره تیارکه کې بد که خروان شول.